او ویډیو په کور کې زنانو لا کولو یادا یو سړی چې بار دی په انګلینډ کې ری په دوبی کې ری په سعودي کې دی په عمان کې ری په مسقط کې ری په ایټلی کې دی او د هغه ځای نه ښځې ته کال وکړي ښځه ورته ښکاري ادی ورته ښکاري او ګپ لګوي هغې ته وایي پوزې لګوتې واوړه تندی لګوتې واوړه او ته کینا نن دې هغه شنې جامې چولې وي پرون دې هغه سرې جامې چولې وي او دا سینډلو زه به دله درولېږم او د هغې نه ویډیو جوړه شي بیا مرګري تې نه یو بل ته واړی راواړی هغه مخکې په دغه بار ملک دا چلو شو بیا کمپیوټر والا له ورکړه هغه هلک چې یو دلته پاکستان ته راغی نو ویشتر جوړ مړ شو دار دې ویډیو د لاسه په کورونو کې ویډیو اوشي دغه چانتې ښځې ته یې کال کړي یا نه او یا ته سیزه چې دا ښځه دې دوره یادېږي او دوره په ښځه مینې مزدوري څه لکه خو راځره دې په تراخ کې کینې لکه رپي شونګړي چې دا غلطې نه دی هر وخت کال میلو کړی ری او بیا ورسره خبرې په ګینټو ګینټو باندې او هغه ریکارډ کې دا ریکارډ خو دا خو ګورې سوری چان دی دا خلک یو بل ته واړي راواړي داره دې نه یو خوا بل خوا ځي ستا خبرې زرستې شم ستا د موبایل کته ته نه ویډیوګانې روانې کې او ختمې کې خو دا پکې در زه بیا راړولی شم دا بیا کمپیوټر والا راړی دا راړی دی شي د مرګونو پاور پلی هم اغستې را او هغې څکې په داسې طریقه باندې مرګونه پکې وشو کېږي چې قسم په خدای ر کا ابوجهل راپاڅېدو نو د شرب نه به کته ګوري او ملامته به ولاړي چې ظالمانو دا کار خو مام نه وکړی چې په مړونی د انسانانو بېعزتۍ د مسلمانانو په مړونی د انسان نه جامې کوزول را کوزولو داسې کاتې یا په ژوندوني باندې سړی نیوه ماشوم نیوه وړوکې نیوه او د هغه نه جامې کوزولو زه وایم د الله پیغمبر به په جهاد کې د هغه سرو کافرو سره چې مقابله وه نو بیا ماشومانو ته به څه نه وایې تورسرو ته زنانو ته به څه نه وایې د هغې مولانو ته به څه نه وایې د پښتنو په دښمنۍ کې به هم دا درې تنه پخوا معاف وو مولا ته به څه نه وي ماشوم ته به څه نه وي او دا کجانتې تورسرو زنانو ته به څه نه وي او که زما به دا چمو او ستا دشمن به په ما په دې چم راغې وی به یاره پلان کې کاکا زه راغه میلمه یم نو میلمه به ستا او ته به زما دشمن وي ما به دلته کېنو چې کاکا چې اوس کا دا زمونږ کلی ری ته د هغه هم میلمه یې زما هم میلمه یې دلته به ما ښه چې اوس کوله ښه درنه به مې وکړه ښه په عزت به مې هغه د دشمن هغه میلمه رخصت کو ماشوم به مې ورسره کو دې د پلان کې کاکا ری تر حجرې پورې ورسوه اغه ته یی بال تپا ته لګی دا غبه ورا دا د پښتو دښمنه دا وس دی دی په کې پاور پلی دا د خپل ولای خیال ساتل او سلورم نمبر خبره نبی صلی الله علیه وسلم می مشاحن اغه سړی چې اغه بغزی دی حسدی دی بل سره خبرې نه کی خلی باندې کړی دا نبی علیہ السلام وی مسلمان لنه دی الاله چې بل مسلمان سره خله باندې کی د درې ورځو نه آپلا او کچر دی کی او سره مړ شو په دې باندې خله کی نو صحیح حدیث پاک کی را دی چې داخل النار دی به ورته زی دی به ورته زی حدیث پاک کی راضی الله پاک د ګول او د زیارت پرواز باندې عملونه قبلی معافی کوي خو هغه دوه تنه چې د هغوی په منځ کې بغز دی یو بل سره خبرې بندې دي وی الله ملایکو ته وایي چې اترکو هذین دا دواړه پرې دی دا دواړه پکې پرې دی حتی یفی تر دې پورې چې دی روغې له راشي والصلح خیر انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم او خیرهما الذی یبدا بالسلام غوره پکې هغه سړی دی چې چا په سلام کې مخکې والی وکړو غوره پکې هغه سړی دی چې خولې بنده وه او ده وایي چې بای تا پښتو ګټلې ده ما پښتو بیللې ده ته نر بادر او زه کمزور او بی وسه ته وړ او زه پړ ته اوچت او زه ښکته او تا ګټلې ده ته درون پښتون او زه سپک پښتون یم د الله د پیغمبر په سنتو باندې عمل کوم نو مشاحن ته به معافي ونشي نو دا څلور یې پکې یاد کړو چې دا څلور د معافۍ نه اوټ دي د معافۍ نه بار دي نبی صلی الله علیه وسلم ویلو چې دا پرې دی کم کم څلور شو بس په اسانه راغونډ کې اوس یو نشه یي یو چې مور پلار ته خفهی دوا او دریم نمبر خپل ولی کټ کړی دا او څلورم نمبر حسدی و من شر حاسد اذا حسد و آخر دعوان.